الرحمن الرحیم نن جمعه د څور لسوه همه المریض کال لسوه میاشتې پنځلسمه د افغانستان اسلامي عمارت د بهرنیو چارو وزارت د سعودي عربستان په همکارۍ سره کول شول چې د سودان په جګړه کې د بنپاتې افغانانو دوهمه جبهه هم چې درې څلوېښت تنه کېږي د اریانا هوایي شرکت له لورې خپل هېواد ته په خوندي شکل رانقل کړي. د دوه نه ورځې چې دغه افغانان څو ورځې وړاندې د سعودي عربستان جدې ښار ته رانقل شوي وو چې هلته د افغان کنسلګرۍ له لورې په جده کې په هوټلونو کې تر هغه وخته چې افغانستان ته د راتګ زمینه ورته مساعده کېږي دمه شوي وو. الله الحمد نن کابل هوایي ډګر ته په خیر راورسېدل او ټول روغ رمټ دي. موږ بیا هم ټولو هېوادوالو ته ډاډ ورکوو چې د بند پاتې نورو افغانانو چې د سودان په جګړه کې له مشکلاتو سره مخامخ دي د هغوی د خوندي راایستلو په هکله هلې ځلې کوو. موږ له ټولو امکاناتو استفاده کوو تر څو وکولای شو خپل افغانان په خوندي شکل خپل هېواد ته رسانه کړو انشاءالله تعالی. تاسې چې ټول په جریان کې یاستئ په سودان کې جنګ وشو، جنګ پیل شو د دوی د نظامیانو او د ملیشو ترمنځ. موږ د افغانستان د اسلامي امارت وزارت خارجه په هماغه آن کې خبر کړ، خو دومره عاجل اقدام چې زموږ وزارت خارجه وکړه زه فکر نه کوم چې هیڅ مملکت کړی، ځکه موږ سال ته نور خارجان هم تر اوسه هغې هم نه دي وتلي. سمدلاسه په هماغه سبا باندې د پورسودان نه راغلو جدې ته. په جدې کې زموږ سفارت د افغانستان د اسلامي امارت کنسلګری ټول پرسونل حاضر و، زموږ پذیرایي وشوه، ډیره ګرمه او توده پذیرایي وشوه. بیا لاړو هوټل ته، درې شپې په هوټل کې وو تر هغې چې زموږ پرواز ده. د اسلامي امارت او د سفارت په کوشش او په زیار باندې فقط دومره شپه زموږ کار خلاص شو. په درېمه ورځ حرکت وکړ راغو په دې خواته. موږ ډېر زیات خوشحاله یو، هر یو موږ مننه کوو ستاسو د طریقه نو مستقیما که وزیر صاحب ته دسترس نه لرو که تاسو زموږ پیغام ورسوئ چې کوم اقدام د افغانستان اسلامي اماراتو که زه فکر نه کوم حکومت کړی. زنده باد امارات اسلامي، کنسلګری افغانستان خوب پذیرایی کرده به من. کوشش کنیم که وطن خدا آباد کنیم. پشتون، ترکمن، ازبک کلی ما بیادر هستیم. الحمدلله.